د اوه قسمه حالاتو د راتلو نه مخکې یا د اوو خبرو د راتلو نه مخکې نیک اعمال وکړئ. مخکې نیک اعمال وکړئ مطلب سره تعدي وکړئ. هغه اوه خبرې څه دي ګوره. هل تنتظرون یا هل تنظرون الا فقرا منسیا. تاسو ګوره په دې انتظار کې پراته یئ چې داسې غریبي را باندې راشي چې د هر سره نه هیر کړي بیا به دینداري کوم. په هغې کې خو دینداري نه کېږي. او غینا مطغیه که نه دې ته پراته یئ چې داسې مالداري الله راکړي چې یو سړی پکې بېدینه شي او سرکشه شي بیا به دینداري کوي. هغې کې خو دینداري نه کېږي. دوه خبرې شوې. درېیمه او مرضا مفسده. که نه رسول صلی الله علیه وسلم وایي دې ته پراته یي چې داسې بیماري د باندې راشي چې د بدن دله ټول ولړزي او ختمې کړي بیا به دینداري شروع کړي. او حرما مفنده. که نه هغه بوډاوالي ته دې ډډه لګولې ده چې په هغې کې دماغ او عقل او هر څه کار پرېږدي د سړي د ماشوم جوړ شي هغې کې به دینداري کوي. او موتا مجهزه. که نه ډډه م لګولې ده مرګ ته ناڅاپي مرګ ته چېرې مرګ به راشي بیا به دینداري شروع کړو. او دجال. که نه دجال ته پراته یې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې که دې سوچ کوي چې دجال راشي نو بیا به پرې ورځو فشر غائب ينتظر. نو دا خو غایب یو غټ شر دی چې غیب دی اوس د دې په انتظار کې. او الساعه. که نه قیامت ته هم ډډه لګولې ده چې قیامت راشي بیا به د الله بندګي کوو نو وایي دې ته غوږ کېده فالساعة ادهى وامر. قیامت ګوره ډېر تریخ او ډېر سخت دی چې راغی که نه نو بیا به ډېر ارمانونه وکړي. او قرآن کې او حدیثونو کې تاسو به اورېدلي وي ځای په ځای د آخرت د ارمانونه الله نه دي ذکر کړي. څه اراده ده زما او ستا چې لکه دغه ارمانونه به هلته کوو او دلته یې موږ اورو دنیا کې چې دا ارمانونه به کېږي هلته اوس یې موږ پوره کولی شو. ولې دغه ارمانونه نه پوره کوو؟ هغه ارمانونه چې هغه به د جهنمیانو وي هغه به په آخرت کې د جنتیانو ارمانونه وي. جنتیانو به هم دا ارماني چې دا کومه کوتاهي چې زموږ نه به دیندارۍ کې شوې وه چې دا هم نه وی شوی چې الله به دې جنت کې ښه اوچت مقامات راکړی. نن ما ورته دغه څه کولی شو چې هغوی پسې ارمان کې نو ولې نه کوو؟ تعدي او تعدي په څه کې؟ په نیکیانو کې. او په دې باندې که موږ د صحابه کرامو ژوند له لاړ شو د صحابه کرامو ژوند له نو څومره مثالونه پې میلاویږي او د هغوی نه مخکې د رسول صلی الله علیه وسلم ژوند له راشي چې نیکیانو کې به هغوی څنګه تعدي کوله. الله رب العزت دا خبره قرآن کې ذکر کړې ده چې په نیکیانو کې تعدي کول د ښایسته ایمان دلیل دی. موږ اوس د چا د زړه نه خبر یو. ته زما د زړه نه نه یې خبر زه ستا د زړه نه نه یم خبر. خو بعض نښې داسې شتي که نه بعض دلیلونه چې هغه د انسان په ایمان باندې دلالت کوي. نور خو ایمان اصل کې په زړه کې پروت دی. ما او تا ترې نه خبرېږو د چا د ایمان نه خو نښې شتي ښکاره چې د هغې نه پته لګي چې او د دې سړي په زړه کې ایمان شته. هغې کې یو نښه دا ده نیکیانو کې او د الله په بندګۍ کې تعدي کول او سبا بل سبا ته خبره نه پرېښوده. الله رب العزت ګوره د سورة ال عمران کې د اهل کتابو تذکره کړې ده. وایي لیسو سواء. اهل کتاب ټول یو شان نه دي. په دوی کې ښه خلک هم شته. الله وایي که مو چې ایمان راوړه خپل نبي هم منو بیا زمونږ هغه هم ومنو. خپل کتاب باندې ومانو زمونږ هغه ومانو. نو دا خو د هغو په شان نه دي چې کوم کفر کړی دی او نه یې دي منلی. الله ټول یو شان دي. بیا الله د هغوی صفت ذکر کړی دی. وایي په دوی کې یو ډله ده په دې اهل کتابو کې قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. هغوی د شپې ولاړې الله ته د الله قرآن تلاوت کوي او سجدې لګوي. بل صفت په هغو کې څه دی؟ يؤمنون بالله واليوم الآخر. په الله او په آخرت ایمان دی. ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنکر. او خلکو ته د ښه کار وایي او د بد نه خلک منع کوي. د دې دپاره ما دا ځای تاسو ته وي ګوره ويسارعون في الخيرات او تعدي کوي په نیکیانو کې. دا ګوره الله رب العزت دلیل ذکر کړی دی
دا هغه خلکو په ایمان باندې چې کوم په اهل کتابو کې ښه خلک دي او بیا داسې ویلي دي ګوره واولئک من الصالحین او دغه خلک نیکان خلک دي ها اوس د سړي د نیک عمله کېدو نښه څه شوه نیکیانو کې به تعدي کوي نیکیانې کول نه نیکیانو کولو کې به تعدي کوي د الله په بندګۍ کولو کې به تعدي کوي نو تعدي او تعدي سورة المائده کې یو آیت دی ډېر خوندور آیت دی سوچ پکې وکړه الله وایي فاستبقوا الخيرات تعدي وکړئ د په نیکو کارونو کې په عباداتو کې ولي الله دې ته غوږ کېږده ها إلى الله مرجعكم جميعا تاسو ټول واپس کېدونکي یې الله ته دې کې دوه خبرې شوې یو خو موږ ته د دغه واپس کېدو وخت نه دی معلوم نو ځکه نیکیانو کې تعدي وکړه دویم الله ته خو واپس کېږو یقیني نو چې واپس شوې دغه نیکیانې به ته د هغه په دربار کې او د هغه په خوا کې ومومې په هغه ورځ چې د زرې امر نیکۍ ته موږ د ضرورت لرو نو که غواړې چې په هغه ورځ کامیاب شي په کومه ورځ چې به د الله سره ملاقات کېږي نیکیانو کې تعدي